السلام علیکم، زه ایمليار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست یم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د ګوګل د استعمال 12 طریقې چې له دې نه مخکې به تاسو کله نوي استعمال کړی، که استعمال کړی مې هم وي نو ډېر کم به مو استعمال کړی وي. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې موږ ګوګل د څه لپاره استعمالولی شو. بالکل تاسې به صرف د سرچ لپاره استعمال کړی وي، خو موږ کولی شو ګوګل د نور ډېر زیات شیانو لپاره هم استعمال کړو. څنګه استعمالولی شو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم. ډېر جالب دی او ډېر جالب شیان پکې موږ کولی شو. نو که تاسې غواړئ چې له دې نه خبر اوسئ، ویډیو تر پایه پورې آنلاین وګورئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو لایک خامخا ورکړئ او کمنټ هم وکړئ. ځو او ویډیو شروع کوو. لومړی چې کومه طریقه ده موږ سره هغه د حساب د تلفظ کولو ده. که چېرته تاسو ته څوک نمبر یې درکړي، بې شماره نمبر یې درکړي، دغسې ګډوډ نمبر یې درکړي، بیا تاسو ته وایي چې دا وشمارئ چې دا څه دي، نو تاسې به سوچ کې شئ چېرې دا څه قسم نمبر دي موږ سره، دا موږ څنګه ویلی شو. د هغه لپاره به تاسو ته په مکتب کې یو طریقه ښودل شوې چې تاسې به هغه هر یو بېلې کټګورۍ ته اړوئ چې یویز، لسیز، سلیز، زیري په دې رقم سره هغه برابروئ او بیا پر هغه باندې سوچ کوئ، هغه تاسې وایي. خو تاسو کولی شئ ګوګل کې هغه نمبر ورکړئ، هغه نمبر ته ګوګل به تاسو ته وایي چې دغه نمبر څنګه تلفظ کېږي او یا هم څنګه ویل کېږي. څنګه یې کولی شو، ځو کمپیوټر ته او زه تاسو له ښیم چې څنګه باید تاسو یو نمبر تلفظ کړئ. نو تاسې به خپل براوزر کې ګوګل راواړوئ او ګوګل کې به تاسې ورته یو نمبر ولیکئ. نمبر لیکلو نه وروسته به تاسې مسیو ورکړئ او مسیو نه وروسته به تاسې ورته انګلیش ولیکئ. انټر به پرس کړئ. د دغه نمبر چې کوم عادتي لیکل دي هغه تاسو ورته ورکړئ. د دې چې کوم ورډز لیکل دي هغه به تاسو ته ګوګل درکړي چې 234,324,334. نو دا ګوره کوم نمبر چې ما ورکړی او که چېرته دا نمبر زه تاسو ته درکړم، تاسو به په دې باندې ډېر سوچ کوئ او له هغه وروسته به تاسو ما ته دا وایئ. خو ګوګل تاسو ته په یو دقیقه کې د هغه جواب وویستو. نو تاسې ګوره چې څومره اسانه ده او موږ څنګه په څومره سادګۍ سره کولی شو چې یو نمبر ګوګل ته ورکړو، ګوګل هغه موږ ته ووایي چې دا څه دی موږ سره او څنګه دا موږ ویلی شو. دویمه خبره موږ سره مووي ان ګوګل ډرایو دی. کله چې تاسو غواړئ یو فلم وګورئ، که هغه هر رقم فلم وي، که هغه هندي وي، که هغه انګلیش وي، او تاسو غواړئ چې هغه فلم آنلاین وګورئ او یا یې هم ډاونلوډ کړئ، خو غواړئ چې په صحیح طریقې سره هغه فلم وګورئ، نو تاسو کولی شئ چې بې ځایه ویبسایټونو ته له تلو نه ډډه وکړئ او په ډېرې اسانۍ سره هغه فلم سرچ کړئ. هغه فلم تاسو کولی شئ په ګوګل ډرایو کې سرچ کړئ. که چا هغه فلم ګوګل ډرایو ته اپلوډ کړی وي نو تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره هغه پیدا کړئ. څنګه یې کولی شو، ځو کمپیوټر ته. بیا به هم ګوګل خلاص کړئ او سرچ به ورته ولیکئ. مثال ورته لیکم آیرن مین مووي ګوګل ډرایو. انټر پرس کوم نو تاسې به ګورئ چې د دې څونه لینکونه موږ سره ګوګل ډرایو کې موجود دي، هغه به موږ ته یو یو راوړي او موږ کولی شو هغه له هغې څخه ډاونلوډ کړو یا هم آنلاین وګورو. نو تاسو کولی شئ په دغه طریقې سره یو فلم که ګوګل ډرایو کې موجود وي هغه ډاونلوډ کړئ او یا هم همالته آنلاین وګورئ او له هغه نه وروسته بېرته بند کړئ. دا موږ سره ډېر سمپل او ساده طریقه ده. بل موږ سره تر ټولو جالب او زړه راښکونکی چې کوم ټریک دی هغه موږ سره دا دی چې موږ کولی شو یو پخواني چې کوم وینډوزونه وو هغه په ګوګل کې پیدا کړو او همالته یې رن کړو چې هغه موږ سره څنګه کار کوو. مثال که چېرې تاسو فکر کوئ چې موږ سره وینډوز 93 څنګه وو، نو تاسو کولی شئ ډایرکټ هغه ګوګل کې خلاص کړئ او وګورئ چې هغه موږ سره څنګه انسټال شوی وو او د هغه انټرفیس څنګه و، هغه کې کار څنګه کېدو. او یا هم اوس وخت کې خو ایکس پي بیخي نه استعمالېږي. که چېرته تاسو کتل غواړئ چې ایکس پي څنګه شی و او څنګه کار کوو، هغه تاسو کولی شئ په ګوګل کې ډایرکټ خلاص کړئ او په له هغه څخه کار واخلئ. څنګه، راځئ چې ځو کمپیوټر ته او وی ګورو چې څنګه کولی شو دغه کار ترسره کړو. نو لومړی راځو وینډوز 93 ګورو. د هغه لپاره بیا هم راځو ګوګل خلاصوو. خلاصول نه وروسته دلته لیکو وینډوز 93. انټر پرس کوو. دوه لینکونه تاسو راځي چې هر یو باندې کلیک کوئ، ستاسو کار دی. خو دا دویم چې کوم لینک دی دا تاسو له زر لوډ کېږي، په دې باندې به کلیک کړئ. کلیک کولو نه وروسته یو څه پروسس نه وروسته تاسو ګورئ چې موږ سره کوم ګورئ چې دا موږ سره د وینډوز 93 هغه یو آی ورژن دی او یا هم د هغه موږ سره انټرفیس و چې کله موږ وینډوز 93 استعمالو. اوس راځو وینډوز ایکس پي ته. د هغه لپاره به هم تاسې ګوګل خلاص کړئ او ګوګل کې به ورته ولیکئ وینډوز ایکس پي. انټر به پرس کړئ. پرس کول نه وروسته به لږ لاندې راشئ او دلته به تاسو دغه لینک پیدا کړئ چې بره لیکل شوی وین ایکس پي ډاټ ناو او ډاټ از.
دا به راواخلئ په دې باندې به کلیک کړئ کلیک کول نه وروسته به تاسو ته د وینډوز ایکس پي چې کوم هغه انټرفیس و هغه به تاسو سره خلاص تاسو ګورئ که تاسو وینډوز ایکس پي استعمال کړی وي نو تاسو به بالکل پته لګي چې موږ سره وینډوز ایکس پي کې همدغسې وینډوز او همدغسې موږ سره بیک ګراوند د هغه چې لاندې چې او دا سافټویرونه و چې موږ پکې استعمالولی شو د دې هغه آیکن هم تاسو دلته کتلی شئ سټارټ مینو هم تاسو کولی شئ چې وګورئ چې دې کې موږ سره څه شیان و موږ دې نه څنګه کولی شو استفاده وکړو او یا هم ترې ګټه واخلو نو تاسو ګورئ چې دا څونه مهم ټریک د موږ سره موږ کولی شو چې پخواني کوم وینډوزونه او د هغه انټرفیسز وګورو د هغه استعمال وګورو چې هغه کې موږ سره آیکنې په سیستم سره وي د هغه موږ سره هغه یو آی انټرفیس څنګه و نو دا موږ لپاره یو ګټور ټریک و کېدای شي تاسو بیخي کله نه استعمال کړی او یا هم کېدای شي کله مو استعمال کړی وي هغه ملګري چې نه دي استعمال کړي هغه به د اول ځل لپاره دغه ګوري بل که چېرته تاسو یو دفتر کې کار کوئ یا چېرته کار کوئ کار کول نه وروسته ستړي شوئ او غواړئ چې کویک ګیم وکړئ یعنې په ډېرې د یو 5 دقیقو لپاره 6 دقیقو لپاره تاسو غواړئ دمه وکړئ یو لنډ ګیم وکړئ نو د هغه لپاره تاسو کولی شئ ګوګل کې فری ګیمونه موجود دي او ډېر سمپل اسانه او ساده ګیمونه چې تاسو کولی شئ په عادي نټ سره هغه ولګوئ په هغې کې کار وکړئ تر ټولو ښه ګیم پکې د مار ګیم دی که تاسو چېرته په نوکیا موبایلونو کې کړی وي خو دا هغه مار ګیم نه دی چې د هغه اولډ سیسټم یا زوړ سیسټم خو په دې کې ډېر ښایسته ګیم دی موږ کولی شو د هغه څخه کار واخلو د هغه نه علاوه نور ګیمونه هم موږ سره شته څنګه یې ترلاسه کولی شو څنګه پکې کار کولی شو زو براوزر ته او دغه کار ګورو نو بیا هم راځو ګوګل خلاصو ګوګل کې به تاسو ورته ولیکئ پکمین ډوډلي ګیم انټر به پرس کړئ انټر پرس کول نه وروسته به تاسو ګوره دا موږ سره ګیمونه دي د دې نه علاوه چې لاندې دلته کلیک دلته موږ سره نور ګیمونه هم راځي چې موږ کولی شو دا دلته راواخلو پکې کار وکړو مثال زه دا د مار ګیم دی دا خلاصو راځو یو څه ساعت لپاره ګیم کوو دا ګیم راغی پلی باندې به کلیک کړئ پلی کلیک کول نو وروسته تاسو ګورئ چې موږ سره د دې دا انټرفیس دی بیا به پلی باندې کلیک کړئ تاسو ته ګوره وایي چې د کیبورډ په دې بټون تاسو کولی شئ دا ګیم ترسره کړئ راځو درسونه خو ډېر ویلي دي نن به لږ سره ګیم تر څو چې شوي نه یو همدغه ګیم مخ ته وړو وګورو چې دا مار موږ څومره غځولی شو او څنګه مخ ته وړلی شو دا مار موږ سره مڼې خوري هغه به بل مار نه پوهېږو چې یا ګیم کې موږ سره څه خوړو خو ډېر په تیزۍ سره غټېږي دا ګورئ دا د دنیا تر ټولو لومړنی مار دی چې په هر څه کې نه پوهېږم څونه غټېږي او څونه اوږدېږي نو دا تاسو ګورئ ډېر خوندور ګیم دی او ډېر داسې نه ښکاري لکه دا چې موږ په انټرنټ باندې کوو لکه زموږ کمپیوټر کې چې انسټال وي او هیڅ بندېږي هم نه ډېر په اسانۍ سره موږ سره کار کوي بس د دې دونه کار وي چې یو ځل لوډ شي چې کله لوډ شي له هغه نه وروسته بیا تاسو انټرنټ ته ضرورت نه لري که چېرته تاسو د خپل کمپیوټر انټرنټ بند هم کړئ تاسو سره به دا ګیم کار کوي تر څو چې تاسو دا ګیم نه وي کوز کړی د دې خپل ساوند هم شته که چېرته موږ هغه ساوند ولګوو یا ما لګولی وي نو تاسو به د هغه غږ اورئ چې دا موږ سره څنګه غږ کوي نو تاسو ګورئ خوند اوټ شو نو دا ګورئ څونه خوندور ګیم موږ وکولی شو چې په دې څو دقیقو کې ګیم راواړو په هغه کې موږ ګیم وکړو نو د ساترۍ لپاره ښه شی دی که چېرته تاسې دغسې یو ګیم کول غواړئ په لنډ وخت کې او تفریح کول غواړئ تاسو کولی شئ د دغه ټریک څخه او یا د دغه طریقې څخه کار واخلئ بل موږ سره ګوګل کې سرچ بای ایمیج دی کله چې تاسو یو عکس ګورئ او غواړئ چې د هغه عکس اړوند نور معلومات ترلاسه کړئ نو تاسو کولی شئ ګوګل کې سرچ بای ایمیج نه کار واخلئ تاسو کولی شئ هغه عکس ګوګل ته اپلوډ کړئ اپلوډ کول نه وروسته ګوګل هغه عکس ته په کتلو سره تاسو ته ریزلټ درکوي او هر ریزلټ چې ګوګل ته په لاس راشي هغه تاسو ته وړاندې کوي تاسو پوهېږئ چې د عکس د څه پورې مربوط ده او په دې باندې کوم ارټیکل یا څه شی موجود دی نو زه ګورو چې څنګه کولی شو موږ د عکس ته په کتلو سره یو سرچ وکړو نو بیا به هم راشئ ګوګل به خلاص کړئ ګوګل خلاصول نه وروسته بل دبره تاسو وګورئ موږ سره ایمیجز په نوم باندې اپشن دی په دې به کلیک کړئ کلیک کول نو وروسته دلته لاندې وګورئ موږ سره د ایمیج آیکن دی د کیمرې آیکن دی په دې به کلیک کړئ بیا هم بلته راشئ موږ سره اپلوډ ان ایمیج دی په دې به کلیک کړئ او چوز فایل به انتخاب کړئ د هغه نور څه چې تاسو سره عکس هر چېرته موجود وي مثال زه راځم د سلمان خان د عکس راخلم اوپن باندې کلیک کوم چې کله کلیک کوو اوس ګوګل سرچ کوي په دغه عکس اړوند چې څومره معلومات وي هغه به موږ ته راوړي نو دا تاسو ګوره د عکس ته په کتلو سره دغه ټول معلومات دلته موږ سره راغله او دا موږ ته معلومات وشو چې د دې عکس اړوند موږ سره څومره معلومات دلته موجود دی همدا ډول تاسو کولی شئ چې هر عکس تاسو سره موجود وي هغه ګوګل ته اپلوډ کړئ ګوګل به هغه عکس ته په کتلو سره تاسو ته ریزلټ وړاندې کوي چې دا ډېر زیات ګټور کار هم دی اکثر عکسونه داسې راځي چې هغه فیک وي که تاسې هغه ګوګل ته ورکړئ د هغه اړوند صحیح عکسونه ګوګل کې موجود دي هغه به تاسو ته دا وړاندې کوي چې دا صحیح عکس دی او دا موږ سره فیک عکس دی ضرور نه چې دغه کارونه تاسو ته ښیم دا تاسو یوازې په کمپیوټر کې وکړئ دا تاسو کولی شئ په موبایلونو کې هم ترسره کړئ ویډیو خوندوره ده لایک وکړئ او کمنټ خامخا ورکړئ ځو مخکې راځو خبره د حساب او د کتاب دی که چېرته تاسو ته څوک یو نمبر درکوي چې مثال دا نمبر جمع دا نمبر یا دا نمبر تقسیم د دې نمبر او یا هم دا نمبر ضرب د دې نمبر څونه کېږي نو تاسو به څه کوئ یا خو به تاسو خپل ذهن نه کار اخلئ هغه به کوئ خو که چېرته نمبر غټ وي بیا به څه کوئ بیا به موبایل راوباسئ او یا به هم تاسو کالکولیټر اخلئ او په هغه باندې به هغه تقسیموئ یا به یې ضربوئ یا به
هر څلورګونی عملي چې دی هغه پرې عملي کوئ. خو تاسې پوهېږئ تاسې کولی شئ د خپل براوزر له لارې دغه کار په ډېرې اسانۍ سره ترسره کړئ. څنګه زه چې ځو کمپیوټر ته نو بیا به هم راشي خپل براوزر ته. دا ځل به ګوګل نه خلاصوي چېرته چې موږ سره یورال بار دی دلته به تاسې خپل عدد لیکئ. مثال که زه دلته راشم ورته ولیکم چې 4 او لا ورسره ولیکم جمع بیا ورته ولیکم 4 نو تاسې ګوره چې لاندې دلته موږ سره منساوي راکړي ورته موږ ته وایي چې دا کېږي 8. که زه راشم ورته ولیکم مثال دا نمبر مې ولیکو او جمع مې ورته ولیکو بیا راځم ورته لیکم دا شمېره لیکم نو تاسو لاندې ګوره چې د هغه موږ سره دلته جمع ښیي چې جمع دا شی کېږي. او که زه راشم ورته ولیکم چې 8 او دلته راشم ضرب ورته ولیکم بیا 15 ولیکم نو تاسو ګوره چې موږ ته وایي چې مساوي دا شی. نو تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره د خپل براوزر په یورل بار کې دغه څلورګوني عملیې په ډېره ساده شکل او په ډېرې اسانۍ سره سرته ورسوئ. دا ډېر خوندور ټریک دی. چا لپاره به خوندور وي څوک به پرې کار نه لري خو چا لپاره چې خوندور دی هغه کولی شي په ډېره اسانۍ سره ترې ګټه واخلي. ملګرو که غواړئ د یو سپیشل ورځې په اړه معلومات پیدا کړئ چې دغه ورځ په کومه ورځ تاسو کولی شئ له ګوګل څخه کار واخلئ. مثال که تاسې ته معلومات نه وي چې وړوکی اختر کله دی نو تاسو کولی شئ ګوګل کې ورکړئ چې وړوکی اختر په کومه ورځ د ګوګل به تاسو ته ډایرکټ وایي چې په دغه ورځ به ستاسې وړوکی اختر لمانځل کېږي. او یا هم د دې ورته نور مهمې ورځې چې دي هغه تاسو کولی شئ د ګوګل له لارې سرچ کړئ. څنګه زه چې ګوګل ته نو بیا هم راځو ګوګل راوړو. ګوګل مو چې راوړو مثال زه راځم ورته لیکم عید الفطر لیکم 2020 وروستی چې کوم کال دی هماغه به تاسو ورله انتخابوئ. نو 2020 خو خلاص دی. مثال زه راځم 2021 انتخابوم. 2021 چې کله کلیک کړم تاسو ګوره چې موږ ته وایي ویډنسډے او دا تاریخ په دې تاریخ به موږ سره د وړوکي اختر شروع وي او په دې تاریخ به زموږ سره د وړوکي اختر خلاصیږي. نو تاسو ګوره چې موږ سره چې کوم د وړوکي اختر دقیق معلومات دي هغې راکوي. باقي که اختر یو ورځ مخکې شو وروسته شو هغه خو پته نه لګي په هماغه ورځ به موږ له پته لګي په کوم ورځ چې موږ سره اختر وي. خو تاسو کولی شئ د ګوګل له لارې دغه سرچ وکړئ چې ډېر نږدې نه وي نو لرې هم درنه نږدې او تاسو ته به هغه تاریخ درکوي چې په دې تاریخ به ستاسې وړوکی او په دې تاریخ به ستاسو لوی اختر وي. تاسو کولی شئ د دې ورځو اړوند معلومات په ګوګل کې ترلاسه کړئ. ملګرو که چېرته تاسو ته یو لغات درکول شي چې دا مونږ ته پښتو کې معنا کړه او تاسو پرې نه پوهېږئ نو تاسو به څه کوئ؟ ډکشنري به ګورئ. آیا یو کتاب ورپسې ګورئ؟ نه مړه تا سره ګوګل موجود دی نو ته چېشته ډکشنري ورپسې ګورئ. په ډېرې اسانۍ سره تاسو کولی شئ ګوګل کې ولیکئ چې ماته د دې لفظ معنا راوباسئ یا د دې لغات معنا وباسه نو ګوګل به تاسو ته ډایرکټ درکړي چې دا لغات معنا دا شی دی. که چېرته تاسو ته یو لیکلي چینایي کې درغلی وي او تاسو غواړئ چې هغه په انګلیش کې وګورئ تاسو کولی شئ هغه لغات ګوګل کې ولیکئ او ورته وایئ چې دا ماته انګلیش کې وښایه او یا یې هم پښتو کې وښایه نو ګوګل به ثانیو کې تاسو ته هغه موضوع راواخلي او تاسو ته به په انګلیش کې یا به هم په بله ژبه چې تاسو ورته لیکلې هغه کې به تاسو ته وښیي. څنګه کولی شو ځای چې ځو اوس یې عملاً ګورو. نو بیا هم راځو ګوګل خلاصو. ګوګل خلاصولو نه وروسته به تاسو دلته سرچ ورته ولیکئ. مثال زه ورته لیکم چې ګډ مینینګ ان پښتو انټر پرس کوو نو تاسو ته به دلته غټ غټ ولیکئ چې د ګډ مینینګ موږ سره ښه ده. که چېرته زه راشم ورته ولیکم چې ایزي مینینګ ان پښتو انټر پرس کړم تاسو ګورئ چې د ایزي مینینګ موږ سره اسانه او دلته تاسو ګورئ چې موږ سره په فونیټیک کې د هغه تلفظ هم ښیي. خو که چېرته زه راشم ورته ولیکم چې مثال ایزي مینینګ موږ سره چاینیز کې څه دی او انټر یې کړو نو تاسو به ګورئ چې موږ سره د ایزي مینینګ چاینیز کې دا شی راځي. او که چېرته همدا شی موږ د ایزي نه کاپي کړو او دلته د ایزي پر ځای واچو او ټول چې د دې معنا موږ سره په انګلیش کې څه دی انټر یې کړو نو تاسو ګورئ چې د دې معنا موږ سره سمپل دی. یعنې تاسو کولی شئ چې د هر لفظ د هر څه معنا غواړئ هلته ګوګل کې ولیکئ چې د دې معنا په دې ژبه کې څه دی نو ګوګل به تاسو له په سیکنډ کې راواړي چې د دې معنا په دې ژبه کې دا شی دی چې دا موږ لپاره ډېر زیات ګټور دی او موږ کولی شو په مختلفو ځایونو کې له دغه څخه کار واخلو. نو دا موږ سره د ګوګل د استعمال هغه څو مهم نقاطو چې ما تاسو ته وړاندې کړل. د دې نورو طریقې هم موږ سره شته کاغذ تاسو بیان کوم نو کیدای شي ویډیو نوره هم موږ نه اوږده شي فرق نه کوي پروا نه کوي. زه به په هغه باندې نورې ویډیوګانې تاسو ته تیارې کړم او چمتو به یې کړم وړاندې به یې کړم. تاسو کار دی چې ویډیو وګورئ لایک یې کړئ کمنټ وکړئ تر څو زه پوه شم چې دغسې ویډیوګانې تاسې خوښوئ دغسې معلومات تاسو خوښوئ او زه نور هم پر هغه کې کار وکړم او تاسو ته دغسې ویډیوګانې وړاندې کړم. نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.